نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن غر كريم والفاجر خب اللئيم زموږ پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې ایماندار بنده چې کوم بنده خاص چې ایمان وي نو هغه ساده وي اکرام بنده وي عزت دار بنده وي کم یو چې فاجر وي ګناهګار بنده چې نو هغه اوسي ٹھگی کئی ازان دا سے اچت گنی مونگا چو اسی سادہ بندہ اگرو کمی چو سادہ دے ہاں مونگا انگلیش کہتا ہے وہ سٹریٹ فارورڈ سمپل انا مونگ تا بس مونگا کے خاندو چو دا بندہ تا اگرو دا منا سادہ ہونے دیا کمکل ہونے کمکل نہیں ماں دا غلط خبرو میں سادہ بس سادہ مانے کمکل خوب بل خبری سادہ ہونے بندہ دے سٹریٹ فارورڈ غیر بل بندہ سوچ کئی چو بھئی ماں دا سر ٹھگی اکرا زدن خیال ما دے ماں منے پوئے نہ دے اگے بل پہ پوئے دے خدا سے کہی چی بس ریاکشن نہ کہی اگر دغه کار اللہ سبحانہ وتعالیٰ تپریزی چی زبا صبر ہو کما زان بچ ساتی دے بند نہ خو زان بدلی نہ زان دا سے پاک ساتی عزت دار ساتی زان سادہ ساتی سادہ ہونے بندے ہر چا چاسر چ پیش کی خب پیش کی سلام ور کئی پا مخ مانے دا سے خوشحالی خپنی اب بس کم خبر چې چا وسره کړي هغه هیره کړي ام مخکې روان وي مونږ د بنده ته چې وګورو مونږ وایو بهی دی کم عقل غونې بنده دی څنګه بنده دی ساده دی پوه نه دی بندیان وسره ٹھګیانې مګیانې کوي غلط کار وسره کوي ادې بس غیسې چلی دا څنګه بنده دی نه پکې غیرت دی نه پکې داسې زور شور پکې دی هیڅ پکې نه دی بس حالې خپل کار کوي انو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی چی دا اخلاق دا کاریکٹرسٹکس دا صفات چی بھی بندہ کے دا سے سادہ توب انداز خص صفات ہے مو خو تک نا بد گنو خدا خص صفات ہے لیکن دا دے ایماندار کر دے کم بندہ خص چی رڑکی ایمان وی دا دا خص صفات وی کم بندیان چی نور سر ٹھگی کئی اپری زینہ چی ماسر دے سک ٹھگی نہ کئی نور سر اخپل کئی انو غیو سی فاجر وی گناہگار ہونے بندہ ہی انا موږ داسې نه کوو چې ساده توپ کې موږ پکې خاندو ځان هوښیار ګڼو ځکه دا خو رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې سفر راغلی دي چې داسې خو بنده صحیح نه دی دا بنده غلط دی انا موږ داسې کوشش کول دي چې څنګه چې چلی وو بس ساده چلی وو وړکې هیڅ نه نیو کار کوو ګورو نه چې بھائی دے ما سره کم سیس کې ایک دے ما سره کم کار کې زو سره کم کار کام زه د سترګو کې عزت دا عزت مې خو عزت مشتر یا نه د بندیانو سترګو کې عزت د بند نه لټي عزت بندہ چ لٹے دے اللہ سبحانہ و تعالی نظر کی عزت لٹے اخبل کار کئی خکار کئی ہڑ صفا ساتھی یہ بس صفا ساتھی ادا سے روان ہوئی بنیان و تخان نیچے بھائی دے سادہ ہونے بندہ دے سن سے بنیان و سر کئی دے حسن ہوئی جان خود بچ گئی خود دھا دے نہ کہ چی بھائی دز دے ماسر بنیان ٹھگی کئی زبد نور سر ٹھگی کاما زکا پیا دنیا سر دنیا دی وجہ سر دیو بدل شو ادا خنی چی بندہ سڑی چی سره یا نورا کولی انو دا سره چی وی انداو کولا سی تورا شی سره خود سره ہو سی دانه چی تور کولا چی کنا ناس خواه گندهی لاس چی بنده تو که لاس گنده شی اسره چی وی دیر خو پرقی بنیان خود سره خود دیر خوخ کئی دیکی والیو پکی دیر ده خرسکی لی شی استعماله لی شی انو دا دی نی چی سره ده تور دا کولا سی تورا دی شی خدی وی چی سره سره دی وی وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته